استاد راکړه رخصتي سبب یم نن می دیدن دی آخری سبب یم استاد راکړه رخصتي سبب یم نن می دیدن دی آخری سبب گران شوی سغلطی معاف کوي هیر می چې نکړې استادا او یاد وی بزر هیر می چې نکړې استادا او یاد وی بزر پمنس کی راغلا جدائی سبب یم نن می دیدن دی آخری سبب یم استاد راکړه رخصتي سبب نن می دیدن دی آخری سبب یم څنګه محکو اے استادا عشان مو نکړه بس وخت تیری وا اے استادا وقت مخانکڑا بس وقت تیری وعائی وستادا بس وقت مخانکڑا رتا کوي بدا مفی سبب دیدن دی آخری سبب یم استاد راکړه رخصتي سبب